بسم الله الرحمن الرحیم لما له پنځو محل مشرانو کشرانو عزتمندو السلام علیکم زه تاسو ډیر مشکور یم تاسو په دې موقع کې ماړه خبرو کولو مقرره کړه دا کار یوازې نه زما دی نه یوازې تاسو دی دا د هر شریف سړي کار دی دا کومه غونډه چې شوې دا کوم تنظیم چې جوړ شوی دی دا د ملک او قوم د مفاد لپاره دی خاص کر د دې علاقې د عوامو د وړو ګلالو بچو د مفاد لپاره دی کم حال چې دلته شروع دی زه پې ښه خپل کنټرول لاولم خدا یوازې د پولیس کار نه دی په علاقه کې په سلو کې پخوا به چې کوم دی پنځه کسان ګندو اړو نن لس دي خو دا لس کسان به څنګه کنټرول کړي دا به چې دا نبے کسان ما سره تعاون کوي دا نبے کسان زه خوشحاله ساتم نو هله به دا لس کسان کنټرول کیږي دا نبے کسان دا به مونږ سره ملګرتیا کوي نو دا لس کسان به کنټرول کیږي ګنده خلک چې کوم دي منشیات پروش چې څونه دي سودخواره چې څونه دي نور چې کوم غلط کارونه کوي دا به د پولیس کار دی ټیک ده پولیس بیا نیسي پولیس بیا جیل ته لیږي زما ریکارډ وګورئ پی پیار وګورئ کم از کم ما په دې تیر شوي کال کې په 2022 کې زه راغلی یم په 13/5/2022 په دې 13 به مې کال برابر شي څه پټه خبره نه زما یې پیار ګوا دی د خواجاوز شهباز خان کورونو مټه ده ما چې څومره علاقه ده او په دې کې تقریبا زیات تر دا شهباز خان کورونه خواجاوز دا په دې اړنډه ده په نشو تماشو کې ډېر زیات ډوب دي د هغې وجه دا ده چې دا پخوانی یو خوساخته علاقه روانه وه دې خلکو کې اوس هم هغه خوی بوی دی پولیس سره منګړ بنګړ او بیا چې پولیس لاس واچوي نو د پولیس مرسته بیا شریف خلک نه کوي ډېر کم دي اوس جوړو دې خلکو کې یو بیداری راغله یو سوچ راغی چې او یاره دا سچو یا دا پولیسو دا انتظامیه دا څه کوي ما ته به یو سړی ثابتوي په دې تیر شوي کال کې که چې وویل چې زما تاڼهدار یا د سچو دلته به راته وایي بالکل زه بیا جرم منم دی د جوارګز سره ولاړ دی د جوارګز سره یې په اوږه کې چیس کړې ده د منشیات پروس سره ولاړ دی د منشیات پروس سره یې چیس کړې ده غم خادي زه خو یم چې مړه کم از کم په خپل رشته کې په خپل ګاون کې منشیات پروش جوارګر دې قسمه خلکو سره خو مړه په معاشره کې غم خادي نه ده پکار یو هغې د یو سړي تربور به مې د هر چا په رشته کې مې زما به مې خو زما خو ته رغېږي یو هغې چې د جنازې ته به ورځي چېره دا مې تربور دی دا غلط کار کوي په جنازې ته به د خلکو د شرم او د ننګه ورځي خادي ده یو کشر ولېږه ټیک د وینا یې زه کړې خو کم از کم د دې خلکو نه دا شریف خلک کناره کشي دا خلک ګورې کم دي زه د دې تنظیم ډېر مشکور یم دا یو ډېر ښه تنظیم جوړ شو دې نه مخکې چې کوم دی الیاس خان شبقدر هغه هم دغه شان یو تنظیم جوړ کړی دی او دغه شان د خیر ښېګڼې کارونه کوي باقي زه د دې شریفو خلکو ته زما دا خواست دی چې دا کومې خبرو تاسو وکړې په دې به کلک ودرېږئ زه ستاسو کلک ملګری یم دا کار زما دی خو دا یوازې زه نه شم کنټرول کولی عوام ډېر دي پولیس کم دي ما سره په تاڼه کې شل پولیسوالی یو ځای ما یو ویشتو پرس کا نو دا دونه علاقه یو ویشت کسان نه کنټرول کوي دا شریف خلک زه په یو سړي پسې منډه کوم پردي کور ته را ننوځي هغه کور والا دا نه وایي چې ما ګرایي سو والا را ننوتم بار روزي وایي سچو زما کوڅه کې ولاړ دی سچو ولکه کې سچو تا پسې درم راغی تا کره یو دوه قدم هم کېښودل د دغه سړي د مخنیوي لپاره نو هغه څه بده خبره نه ده په دې نه شرمېږي چې ما کره پردی سړی په نشه کې راغی په یو منډه راغی زما ښځې به یا یو شان ناستې یا بل شان ناستې یا به کټوۍ ته ناستې یا په مانځه ولاړې یا به چارزام کوي په دغه څوک هم نه شرمېږي زه مهرباني وکړئ تاسو ټولو ته درخواست کوم د محل پنځو دې مشرانو کشرانو ته چې د پولیس لږ په سم کار کې مرسته کوئ که پولیس غلطه کوي بالکل ماته اوس هم ویلی شي بیا تاڼې ته هم راتلی شي زما نمبر دي کې نیمو خلکو سره شته که چا سره نه بیا یې ولیکئ 0301-8977-811 0301-8977-811 که کوم وخت کې تاسو نظر تھوئ 2 بجې یو واغی چې په اتکې مې شپه جوټي کور بیم چې زه کورم یم ماته برین کوي زما ته نظر به راځي خو کم از کم دا د نشو تماشو خلک چې کوم دي زه دا نه وایم چې دا به ما باندې ونیسئ نه راغون شي په دوی جرګې وکئ د دوی مخنیوی وکئ کوم سړی ستاسو جرګه نه مني ستاسو مشري نه مني ستاسو خبره نه مني بیا ماته پرېږدئ خو داسې به نه وي چې تاسو په مطلب دی چې مور او پلار پې سارنډ او پراټه وخوري چې زه بیا نیسم بیا ما نه منډې وایي نه بیا مور پلار له پکار دي د محلې د دې جرګې مشرانو له تنظیم پکار دي چې دوی بیا دوی نه مني بیا دې په مونیسي په ملاسته دې راباندې ونیسي که نه چې سار پې هګې پراټه وخوري پټو ته وځي
او بادر پلیرا کی راتول شی وی انڈا پراٹے خولی بیا ما نمن دیو باسے ما نو دی بیا من دیو باسے بیا راشی ما سرا شی زما مرستو کی ز پیشو زما کار پیشا کم سڑے دی مشران او دی تنظیم منی ز پک کار نہ ساتم جرگے منی نشہ پری دی کی بیا نہ پری دی بیا ک پی دی کارو شتے کار سکی د چا دی تنظیم تر ټولو ته زدا خواس کوم کم سڑے تاسو خبره نه منی تاسو به خبره کی صدقه پیخی س پرابلم را ودی بلکل او ساسو جرگم نمانی نشم نپریدی خرسولم نپریدی بیا ما سرشی تاسو پینزه کسان ما سرشی پینزه ده تنظیم دا سدیر نا ده یو کور ده پار ما سر پینزه کسان مرگری شی او ما تین پرمیشنو که که بای دی وقت که اولا گاک راگه زد چه یو سری پسیلار شم اگه تا پینزه دست کسر تیلپونو کی چرا شی سچور روان ده ده ما خو وردی ده ما سر خو موبیل ده او که سپینو جامو که پسیلار شم هم ده ما پولیس پیجنی نو مهربانیو که ده شریف خرک پخه کار کې پولیس مرسته وکړي که کم پولیس غلطه کوي بالکل راشي ماته وایي هغه مونږ کې کمزوري مونږ کمزوري انسان کمزوري شیطان دی سره که ما کې کومه خبر وایي کومه کمزوري راکي ما ته مخامخ ویلی شي پرده کې مراته وایي چې څه دا خبره دا کار دی وخت کې دا تا غلطه وکړه د هغې به زه مخنیوی کوم د هغې نه به زه کناره کش کېږم نورو زه تاسو ته څه نه شم ویلی تاسو ډېر مشکور یم او سیروزر کاکا له پکې اوسو خبرو مقور کړي دې هم پکې اوسو خبرې وکړي ډېره مهرباني ډېره مننه.